kosho epetaoshwa chiwala amasara shaitan se bolalde asaisan sab assalamu alaikum wa alaikum salam singalde tiktok dera manan kom awaladi uki staff da andela sir rakshi wala da zamunga udas is lay mauzude kam ch zamunga da kor mahol ya zamunga da laru kuso mahol kam ch zamunga سر او معاشره کې چې سکی نو زما اکثر کوشش دی چې د کلم خپل فلم جوړو ما نو کې د دې سیزنو عکاسی کوم او دا فلم چې کوم دی رکشه والا نو ډیر خلکو انتظار کو چا بټه لفون کول چا سچا چې بي رکشه والا به کله شروع کیږي نو دغه ان شاء الله رکشه والا شروع شو که خیر ان شاء الله ډیر در به سینماګانو تورس یو تاسو به وګورئ ان شاء الله دا فلم به ساز ډیر خوخیږي ځکه چې دې کې ډیر خ خبر دی ډیر خ کہانی دا ډیر خ سبجیکٹ دے نو ان شاء اللہ دا بڑے رمضان کی کا خیر مطلب دیکھ نور کم مطلب قسم کا نو دیکھ ہو تقریبا مونگ سرا چ سمرا زم دا پختو سمرا کاسٹ یا غٹول پکی دے نو ان شاء اللہ کوشش کو لا پکی کاسٹنگ کی گلا گیا مین ہیرو چے دے شاہد دے پکے عمران دے پکے اصغر چیمہ دے پکے دلبر منیر دے پکے جیا بٹ تا پکے دا سے نور تقریبا ڈیر خ کاس تے او دار چا پکے ڈیر خ خ رول دے اکشے والا یو دا سے سبجیکٹ تے کنا یو دا سے فلم دے یعنی دے تا تو فلم نہ شئی ہوئے لے کنا جوڑی گی فلم خدا ڈیر نیچرل او ریل کہانی دا کنا یعنی دا ہر کور کہانی دا دا ہر فیملی کہانی دا چہ دا ہر چاہتا پا دے فلم کے خپل زان خکار السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ قدر مندو دی خانم تاسو گوری سباون ٹی وی آداب اخ مقجودیم پا لاہور شانو سٹوڈیو کے دا فلم ریکارڈ سٹارٹ تے دا فلم ڈائریکٹر ارشد خان کاسٹ چنگ جکم دے شاہد خان دے اصغر چیمہ دے وقار جان دے جیا بٹ تا بلا دا کرن پک خون اور خمش تا تاس تا بالکل کم جل تے ریکارڈ کی کم بکنگ گی او دا ہم تاس تا خیو او کوشش ب کوشش دل تا کم اداکاران دی دا غو سرا خبر تریو کو ہم تاس تا پخپل سکرین باندې شوکو من سر اوسے